Bismillah Rahman Rahim, nanane zamanga dream lecture de palka pile menu banan pa word program ke uayu. Word program starting sangatere kada mung ba start alert show adu ta type ko word enter ko no word program ba automatically call out shi vayam vayam tere kaza mung sara dada che mung ba all programs abya bada scroll button one su land barashu dalta ide Microsoft Office padhi kichi de word program chide da w word likhle de Microsoft Office word da manga enter ko da padhi tere khabani yo start show ha bal dream method chide agba zam sara mang badal tak uguru chu word da dizigina ya da dizigina ya da al program Microsoft Office la balar shay Microsoft Office ha da dizigina bada word chide padhi bani ba right button click kai da mouse aw da ba copy kai आदाबा पर डेस्कटॉप पाने पेस्ट कई न दाजम सर रागे वज़द डीजी के नाता सो हम स्टार्ट को वाले शे दा द्रे मेथड दा से पनूर तरको बाने हम ता सो स्टार्ट को वाले शे हो वस पा मंगा स्टार्ट वाखलू द वर्ड प्रोग्राम बा कुलाव को पाइल मेनू बा शुरू को पाइल मेनू की बा मंगा सकाओ दा बा ओपन को दा बा एक्सपांड को पदी की जम सर दा कमांड सी थी दा बा नन मंगा कौ पदी के बावल मंगरा शू पर इसका न्यू नस मतलब दे कपदी के मंगा स लिकल कड़ीवी दबा हाँ दाम पदी के मंग से लिकल वकल पर इसका दाजा मंगा निधि पकार रो मंगा नया पायल पकार दे नो नया पायल व मंगा संगरा खलू पायल दल्ती के व मंगा न्यू क्लिक को आप यह बदलते कि पदे लेफ्ट पैनल बाने पदे टास्क पेन बाने ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर दबो वो हूँ ना दबो जमुन सारा बिल्कुल खाली पेज राशि हाँ दा जमुन सारा बल तेरे का वज़ दा जोड़ पायल जमुन सारा दे हाँ वज़ पदी के जमुन सारा दा न्यू पायल का ता सुराख ले दा न्यू ब्लैंक ने डायरेक्ट ता सुराख स्टेज शे दा न्यू दा दे स्टैंडर बाद ना दा आइकन क्लिक को वो खतरे का दादा चे दा मंग संग क्लिक कोनो डायरेक्ट नाउ डॉक्यूमेंट चे दे अगर आगे स्टेज के और पदी के वजह सारा دادی خو چې مونږ اوس دا نیو وو نو دا اٹومیټیکلی ا چې تاسو دا فایل نه نیو کلیک کوئ نو بیا به تاسو دا بلینک ډاکومنٹ فایل نو هله بل نه فایل سره را کولاویږي دا زمون سره دا نیو او د دې شارټ کټ ته کنټرول ان چې مونږ وو نو بلینک ډاکومنٹ چې دا را کولاو شو ها بل چې دې زمون سره اوپن چې دې دا زمون سره کم زړه فایل نه چې زمون سره ای هغه به مونږ کولاو هو کا زمو سره په USB کې کا هارد ډیسک کې یا په نور ډرایو کې زمو سره فایل نه هغه ډایرکټ را اوپن کیږي نو د دې پرس کې زمو سره رڼا لیس سکول دا مونږ اوپن کوو دا زمو سره دغه سي په دې طریقه باندې را کولاو شو ها بس د دې شارټ کټ ته کنټرول او اوپن په دې کې زمو سره پرس کې مونږ سره فایل راخلو د ډیسکټاپ نه مونږه فایل چې ده هغه راغسته شو اوپن نو په دې طریقه باندې مونږه دا اوپن کو او وس دا ده وس کدا مونږه سیو کول غواړو نو دا مونږه سیو چې وو نو دا سیو شو په کوم نوم باندې چپټر 9 فزیکس خدا اٹومیټیکلی سیو پایل وو نو دې سیو کې نوم ځکه ونه غوښتو نو فرض کا کومګه دا کا سلیکټ کو کنټرول ا سلیکټ ال کنټرول سی کاپی او دا بیا نیو ډاکومنټ نیو بلینک ډاکومنټ باندې لراول کنټرول وی وس چې دا مونږه سیو کول غواړو نو دا به سیو کیږي ځکه چې دا ډاکومنټ سیکس دی اوس دا مونږ کنټرول اس دا سیو د پاره وو فایل سیو د پاره سو کنټرول اس د تا وګوره کنټرول اس چې مونږه وو نو دلته کې به زمونږ سره راشي چې ډیر نوم ورکه پرځ کې مونږه ویل ورکو چې چپټر 1 پار 9 دا پرس کوم په ډیسکټاپ کې سیو کول غواړم نو دا مونږه سیو کوو نو دا زم سره سیو شو ها وس پرس کا کومګه وایو چې دا فایل دې زم سره بالکل سیکیور شي سود دې کولاو نه کې ځکه چې دا ډېر ډېټا دا نو پکا دا چې دې لږ بیا مونږه سره پاسورډ ورکو نو پاسورډ ورکولو طریقه دا چې دا فایل ها وس سیو کار نه کوي وس به تاسو د سیو ایز نه کار اخلي نه دا چې سیو ایس مونږ واخلو ځکه چې د دې لپاره ټایټل د ځان یو دی د سیو ام یو دی او د سیو ایس ام یو دی دا ډاکومنټ چې کوم دی دا یو دی ها
بس په مونږه دلته کې د لاس سکیورټي ورکول غواړو. نو سکیورټي به مونږه څنګه ورکوو؟ خراب شی دی ټولز لا، او په دې ټولز کې بیا سکیورټي اپشن، سکیورټي اپشن کې مونږه دلته کې پاسورډ ورکوو. فرض کړه ما 123 پاسورډ ورکوو، دلته کې پاسورډ ها ما ورکوو، دا به مونږه اوکے کوو. دلته کې به ری انټر پاسورډ 123 اوکے، پاسورډ چې دی دا زموږ سره بس دا مونږه سیو کوو. دا سیو شو اوکے، بس دا مونږه فایل دا مونږه کلوز کو. یس دا زوړ لکه مونږه کې لرکو. بس مونږه فایل اوپن کو، او زمون سره دی ها چپټر 1 دا مونږه اوپن کو. بس دا پاسورډ غواړي، پاسورډ چې دی 1 2 3 دا چې مونږه اوکے کو. نو هله به دغه فایل چې دی دا به کولای شو بغیر د دغه سیکورټۍ نه نه کولایږي، بغیر د دغه پاسورډ نه کولایږي. نو دا سیکیور شی دی. نو په سیو کولو کې به مونږ احتیاط کوو، که ډېر اهم فایل وي نو پکار ده چې هغه له مونږه پاسورډ ورکړو. ها بس دا وو سیو ایز، سیو یا سیو ایز خو بل د سیو ایز بله طریقه دا هم ده چې فرض کړه دې له مونږه بل نوم چې دی هغه مونږه ورکولی شو. فرض کړه زه یم چې دا زه جدا سیو کول غواړم، نو دا جدا مونږ سیو ایز کې کوم. بله اهم خبره دا ده چې دا مونږ په بل نوم باندې هم سیو کولی شو. چپتر 2 او پرس کدل تک ولا دی لګیا بل پاسورډ چې دی اهم عمر کولای شي، او دا سیو کولای شي. دا څه شو؟ دا سیو شو. دا اوس په کم نمبر دی؟ دا په چپتر 2 باندې. دلته کې ټایټل وګوره، دا په چپتر 2 باندې. دا د سیو ایز بل چې دی زمون سره سیو ایز ویب پیج. سیو ایز ویب پیج څه کار کوي؟ فرض کړه مونږ چې په انټرنټ باندې کوم پیجز ګورو، نو هغه یو ویب پیج دی زموږ سره. نو دا چې مونږ سیو ایز ویب پیج کو، او دلته کې ولا مونږ نوم ورکو فرض کړه چپټر 2 ویب ولا ورکو ویب. دا سیو کو، دا زموږ سره اوکے. دا ویب پیج دا زموږ سره یو ویب پیج ته واغوښتو، خو په دې کې فرض کړه د مایکروسافټ آفیس ورډ هغه مینو بار چې کوم دی سټینډر بار فارمیټنګ بار دا سره دی په ویب پیج کې چې دی هغه خدا نه وي. تر چې په نیټ باندې ګورې هغه دانه هغه بالکل سمپل دی. هغه به اوس مونږ څنګه وګورو؟ کله چې مونږ دا کلوز کو، یا مونږ د دې فایل نه مونږ پریویو کو، ویب پیج پریویو، دا چې مونږ ویب پیج پریویو کو، نو دا تاسو وګورئ کم انټرنیټ ایکسپلورر د ځان سره راکولاو کو، او په هغه باندې دا بالکل یو ساده سیز دی. صحیح ده، بالکل دا ساده لیکل دي. او په دې کې دا چې دی دا زموږ سره یو ویب پیج دی. نو تاسو چې دا سیو کوئ، نو دا دې پیدا ده چې دا زموږ سره یو ویب پیج دی. تاسو خپل سی وی یا نور ډاکومنټ چې دي هغه تاسو دې فارم ته هم چینج کولی شئ. چې که ستاسو سره سورس پروګرام ورډ نه وي، ورډ پروګرام ستاسو سره نه وي، چا سره انسټال نه وي، تاسو خپله سی وی، نو پکار ده چې تاسو هغه چېرته سیو کوئ هغه په ویب پیج باندې سیو کوئ. نو د هغې سورس ته بیا ضرورت نه وي، ورډ پروګرام انسټالولو ته، آفیس پروګرام انسټالولو ته ضرورت نه وي. او دا به ستاسو سره یو ویب پیج پروت وي. ها بل زموږ سره راځي پرنټ لیوټ کې. ها بل زموږ سره دی په فایل کې. اوس زموږ سره دی دا سیو ایز ویب پیج وشو، سیو ویب پیج پریویو هم وشو. ها پرمیشن چې دی دا په کې مونږ نه کوو. اوس فایل سرچ وو، که تاسو چېرته خپل فایل ګورئ دلته کې، نو دلته کې ټایپ کړئ فرض کا زه نه چې زه یو ډاکومنټ ګورم خان، او په کوم ځای کې ګورم دلته کې بوله سلیکټ زیګه ورکه چې مای کمپیوټر کې ستاسو سره څه ډاکومنټ دی دا ګو. نو ستاسو سره به په دې کې ستاسو سره هغه ډاکومنټ وي، نو هغه به تاسو له ډایرکټ سکي ډایرکټ به تاسو له سرچ وي، او هغه دا ډېر یو اسانه طریقه ده. دا مونږه سټاپ ځکه چې په دې کې دغه خان ډاکومنټ چې دی هغه په کې نشته، خو یا به ډېر لیټ راکولویږي. نو بله دا خبره چې تاسو کوم خپل ډاکومنټ په اسانۍ سره سرچ کوئ، نو په دې طریقه باندې هم سرچ کولی شئ چې مای کمپیوټر، او دلته چې په دې ځای کې تاسو ټایپ کوئ خان، او دا ډی او سی که چېرته په ورډ فایل کې ستاسو سره صحیح، نو ډایرکټ دلته کې تاسو سره را اوپن کولی شئ. لکه دلته کې په دې ځای کې چې د کمپیوټر د ونډو په سرچ کوي دا ډېر زیات تیز دی په نسبت د ورډ د فایل سرچ کولو نه. دا چې دی ډېر اډوانس دی د ونډو. بس چې دی بس زمونږ سره
فایل سر پوشو خا بل چې پرمیشن موږ نه کوو خا پرمیشن چې دا انټرنیټ دا د اتر نه رجسٹر کول یا یو اجازت اغستل دي خا وی پیج پر ویو شو پیج سیټ اپ دی پیج سیټ اپ چې دا ډېر زیات لازم دی پیج سیټ اپ چې موږ کله وکړو نو پیج سیټ اپ ما خا په دې کې چې دا زموږ سره دا پیج چې دی دا یو پارٹریټ دی یو لینډسکیپ دی یو مرجن دی مرجن نه بیا لاندې زموږ سره اورینټیشن دی اورینټیشن مطلب دا چې دا پیج دې څنګه څنګه پرې دی که چېرته چې زموږ سره سرٹیفیکیټ موږ ډیزاین کوو ټایپ کوو نو پر څه موږ وایو لینډسکیپ راخلو او که چېرته چې زموږ سره هم نور موږ بوکس وغیرہ څه لیکو نو پکار ده چې موږ په پارٹریټ ولیکو او بیا دا موږ مارجن سیټ کوو مارجن څه ته وایي دې خالي ځایونو ته وایي سره کم سټارټ دی د دې دې ځایونو ته زموږ سره دا کم خالی ځایونه چې دي دې ته موږ مارجن وایو مارجن څومره پکار دی دا ټاپ نه څومره مارجن پکار دی د لیفټ نه دا رایټ نه او دا بټم نه څومره مارجن چې دی دا پکار دی نو پکار دی چې موږ ہاں دا ٹاپ نا ون انچ پکار دے زم چیز دا پوائنٹ فائیو انچ پکار دے زما نو دے دے بولا من ور کو زیرو پوائنٹ فائیو دا ٹاپ شو باٹم نا چی دے زم زیرو پوائنٹ فائیو اخلاما نو اگو رائی دے پرنٹو دے اگو رائی کجا کے زم سرا رازی ہاں وز دا باٹم طرف نا چی دے نو وز زیرو پوائنٹ فائیو انچ شو دا لیپ طرف نا بام تاسو نیگے کم کر دا کدے بام دے پوائنٹ فائیو دا شو اور پوائنٹ فائیو تھا لائٹ دا ہم پوائنٹ فائیو شو ہاں بس دے گٹر گٹر ستا ہوئی برس کا ہمارے پر کچھ ریڈ جوڑا ہوں یا یہ بک جوڑا ہوں پتا دا جی رہے لیف طرف تا یا دا ٹاپ طرف تا ہوں چی کم از کم لگ جائے چی دا بندلی وقار تا ہوئی چیز زیو جی دا غی دا پارا دا گٹر دے گٹر چی دے دا ہمون سمرو وقت لگو دے تقریباً نمین چی دا وقت لگی نو دا چی دے دا بکل چی دے دا نڈسٹرپ کئی او یو د لیپ طرف نه هغه سای کېږي بل د ټاپ طرف نه د ټاپ طرف نه هم هغه سای شي چې د رایټ طرف نه چې دی نه هم ګټر هغه سای شي نو چې دی موږ به د دی چې دی د لیپ طرف نه دی نه به ځکه چې دا د انګلیش لیکل دی صحیح ده اردو پیج لیکل چې کوم دی هغه بیرته سو د رایټ نه کولی شي ښه بس چې دی دا زموږ سره پارټریټ لینډسکیپ پکار دی نو تاسو لینډسکیپ هم هغه سای شي ښه بل چې دی پیج چې دی دا نارمل پکار دی او پریویو اپلائی ٹو ہول ڈاکومنٹ خاص سی دے پیپر کم پیپر سر سر دے لیٹر دے کر لیگل لے او کا ٹیبل دے کم یو دے نو دا چی اس تر سر اپ پرنٹر فوٹو سٹیٹ مشین کی چی تر سر کم یو پرنٹر کی چی تر سر کم یو پیجی اقا پیج بول تا زل دے گولا چیز من کم یو پیجی سن اور اپلی ایپور لیگل کم یو چیز نو تا زبور تا اگا سالیٹ کئی لیگل چیز زم کر دا رو ویٹ چیز ایٹ پوائنٹ فائف تے او هډ چې دی زموږ سره 14 دی دا چې دی زموږ سره لیبل جاته لیټر سره چې دی زموږ سره نور دی دا به تاسو سره وایي ټری ټری دا چې دا سټینګ دی دا تاسو سره دا پرنټ چې دی دا ته سره وایي دی یو ټو لیټ کې زموږ سره چې دی دا زموږ سره سیکشن سٹارټ چې دی پرس کنټینیوس دی سیکشن کنټینیوس یا نیو پیج دا چې دی تاسو کم کم دا نه دا کنټینیوس دی کټول پیج پرنٹ کوئی لے تو نیو کنٹینیوس ہو خدا نیو پکلا بن صحیح دے پاور سی دے ہیڈر اینڈ فوٹر ہیڈر اور فوٹر چے دے دا سمر سمر انچ پکار دی نگا 0.5 انچ پکار دی او اپلائی ٹو ہول ہا لائن نمبر یا بارڈر چے تسو اللہ ور کوئی لائن نمبر کا تسو کول گاڑے نو ایڈ لائن نمبر نمبر ورتا ایڈ کولے شی او چے دے بارڈر پر اس کا بارڈر پکار دے نو دے دے کی بارڈر چے دے تسو ہم کارتے شی پرنٹ پریویو وا اول بو گور چ پرنٹ پریویو کدا سنگ کاری خا دا زم سرا پ پرنٹ پریویو کی کس کاری خا پرنٹ پریویو کدا تا سو دے ٹول بار تو گور پر ٹول بار کی بو سنگ دا کار کو نو اول خ بدی سکار کو چ دا با زم سرا کنٹرول اے سلیکٹ ال کنٹرول اے کنٹرول سی دا من کاپی کرن کنٹرول سی دا کاپی دا بار بس کنٹرول نی بن دا من دا کو
بس په مونږه په وګورو چې دا زموږ سره څومره پیج اپرن شو. نو وګوره 6 پیج زموږ سره پرن شو، 6 پیج زموږ سره پرن شو. بس دا مونږه په پرته یو وګورو دا په یو کې دا تاسو دا وګوره یې دا زموږ سره دا به رندري ها پرن ته یو کې اوس وګورو مونږه چې دا څومره پیج کو دا که مونږه 2-3 پیج مونږه واسي دا دوه رو دي او درې کالم دي. نو دا اوس ټوټل مونږ ته ورته دي. اخره کې تاسو وګورئ دا یو پیج چې دی دا زموږ سره نیم خالي دي. مونږ وایي چې یاره دا پنځه کالم دي نو د دې سره به څه وکړو؟ دا به شرنکو شرنکو کې شرنکو څه شو؟ نو دا به زموږ سره په پنځه وکړو دغه کې نه او که داسې نه غواړئ نو پیج نو په دې کې رقبان دی تاسو چې راځئ یا دا اوس موږ د دې زوم کې دی دا موږ 10% غواړو نو دا به څه ښکاري په څه سره زیات پیج دي او غواړي لیدل غواړي نو په دې طرف دا اوس 75% او که چې دی دا زموږ سره 50% په دې طرف باندې دا چې دی دا دی دا دا ون پیج چې تاسو ګورئ نو ون پیج هم کولی شئ ښه دا شین ته بېکو ښه کلوز بزنه کلوز ښه اوس دا پرنټ یو که موږ وکتل چې دا په دې طرف موږ اوس که موږ پرنټ پکاږو نو ډایرکټ پرنټ او دا پرنټ لپاره زموږ سره شارټکټ کنټرول پی کنټرول پی ها کنټرول پی د تاسو لاره شي د دې دوه نمبر واخلئ چې سره کوم پرنټر انسټال لې هغه بره واخلئ بیا چې تاسو پرنټینګ کوئ نو دا ټوټل پیجز به کوئ او که نه کم سلیکشن سره سلیکشن مطابق کوئ نو پرس که موږ وایو چې یاره موږ کرنټ پیجز کوئ کرن پیجز چې دی له موږ راشو چې دا کم پیج دی وګورئ دا چې دی زموږ سره ښه موږ دلته کې پرنټ لیول ته راوړو ښه دلته کې چې دی زموږ سره کم پیج دی پیج فور دی دا پیج فور چې دی دا موږ پرنټ کوو نو څنګه به پرنټ کوو فایل یا کنټرول پی ډایرکټ دا راغی ښه بس په دې کې چې دی موږ به کرن پیج کلک کړو او دا به اوکے کړو نو دا به زموږ سره وځي خو د دې به نمبر او کاپی چې دی یو وځي بس که موږ وایو چې آل مکمل به وځي او نمبر آف کاپی به پکې وځي که یو کس ته پکاري یو کاپی نو دلته به ون زیاتې کاپیانې پکاري درې یا څلور یا پنځه نو د دې کاپی کاپی به پرسته ځایونه چې درې کاپیانې ځکه درې شپږ ټن درې ولک کاپیانې پکار دي درې کاپیانې پکې وځي او ون ټو تھری ون ون پیج چې دی دا به نمبر بای نمبر باندې وځي که تاسو د دې نه لرکه نو بیا به اول ون ون پیج وځي بیا به دویم دویم پیج وځي دغسې بیا به دریم دریم پیج وځي نو په دې طریقه باندې به دا داسې وځي اوس ګوره که دا موږ پنج کړو نو اوس وګوره ښه پنج نو فرض که دا موږ ټو کړو سره په درېو دغه سټکو باندې دغه پوهه دی صحیح ده اول به ون ون وځي اول به ون ون وځي بیا به ټو ټو وځي بیا به تھری تھری وځي په دې طریقه باندې دا دې باندې نه خوکو نو بیا به یو سیټ بای نمبر وځي کانجیو ټولي بیا به دویم سیټ چې دی هغه کانجیو ټولي وځي دا طریقه د ټول نه ښه ده دې ته نښه لازم ده دا اوس زموږ سره پرنټ اوکے نو دا به پرنټ شي ښه اوس په دې کې چې دی کرنټ پیج خبره هم وشوه آل پیجز هم وشوه خو اوس پیجز دي فرض که اول کې مونږه ټوټل پیجز پرنټ کړل اوس پکې موږ ایرر بیا موندو ایرر په کوم پیج کې وو په پایپ نمبر پیج کې ایرر راغلی و اوس موږ چې بیا ټول پرنټ کوو نو دا خو غلطه خبره ده او پکار ده چې موږ دا پایپ نمبر پرنټ کړو په دې کې موږ دا سکول ولیکو اوس موږ وایو چې دا پایپ نمبر چې دی دا موږ پرنټ کول غواړو نو اوس په دا کنټرول ټي پرنټ به ووایي او اوس به موږ وایو چې پیجز پیجز کوم یو دی پایپ پیجز او د دې څو نمبر څومره کاپیانې چې له غواړي ویدي هغه راکړي نمبر کړي درې هغه درې څو نمبر لپاره نو پایپ نمبر پیج چې دی دا به درې پیرې د دې نه کاپي وځي اوکے دا به هغه پرنټ شي اوس پرنټر زموږ سره نشته نو ځکه دا سیو کیږي نو دا و دا پرنټینګ طریقه بله خبره په دې کې پراپرټیز ښه اخرنی زموږ سره ټاپک دی پراپرټیز سینڈ سینڈ چې دی میل ریسپشن دا تاسو په میل باندې په خپله باندې سینڈ کولی شئ یا نور سره اٹیچمنٹ وسره نه هغه سره هم سینڈ کولی شئ خو میل ریسپشن باندې تاسو ډایرکټ
کولای شي سند کولای شي چې کله سره تاسو آنلاین یو بل چې دی زموږ سره پراپرټیز پراپرټیز کې څه خبره ده پراپرټیز کې جنرل تاسو راشئ نو دا چې دی زموږ سره په دې کې ورکړی ده ټایپ چې دی ایم ایچ ټی ایم ایل ډاکومنټ دی چپټر ټو دی ویب دی دا زموږ سره هغه ویب چې کوم دی هغه زموږ سره راکولای شو خپل ڈی او سی ڈاکومنٹ دی ښه سمری سمری تاسو وګورئ د دې ټایټل چې دی زموږ سره دا ټایټل دی ټایټل کله تاسو ولا چینج کوئ نو دا به تاسو چینج کولی شئ دا د دې خپل ټایټل دی خیر د دې خپل دغه صحیح دی دغه چپتر ون دی ښه سبجیکټ چې دی دا فزیکس دی ښه اتر چې دی خان دی مینیجر چې دی فرض کړه مدیر و دا صحیح ده کیټیګری په دې کې مو وایي چې دا ډیزاینینګ د دې ډیزاینینګ دی فرض کړه دی کلرینګ دا چې دی دا په کې کیټیګری شو خپل کیورډ کدی له ورکوئ ورکولی شئ که نه ورکوئ نو ورکوئ کمنټس This is written by the Italian partner in the world. Now, I'm a follower of who does who can be self-related to the teacher. حواله تاسو کولای شئ سټاتستیک کې دا خپل بیانات دي دی لاس سیو بای خان په دې نوم باندې چې دی سیو شوی دی اخرنی سیون چې دی ریویژن چې دی دوه پیری دا ریوایز شوی دی ټوټل ټایم چې دی دی از ویتن 30 منټ او بیا دا په دې کې پیجز څومره دي پیراګراف څومره دي لاین څومره دي ورډ څومره دي کریکټر څومره دي او کریکټر د سپیس سره څومره دي ټوټل مکمل سپیس دي کانٹینٹ چې دی دا چپټر د کانٹینٹ سره کسپن کې دی تاسو ورکولی شئ چې چپټر بای ټیکس دی دا ټیکس دی او بای خان او دا به ایډ کوي د ځان سره نو دا و چپټر بای خان اوس زه یم چې یاره ډیټ کمپلیټډ ډیټ دا به هم د ځان سره ایډ کوي ډیټ کمپلیټ سپټمبر او داسې دي ټیکس دي نور تاسو ځان له په دې کې سر اغوستی شئ که ډیټ وي که نمبر وي که یس آر نو هر څه وغیره تاسو په دې کې ایډ کولی شئ دا اوکې دا زمونږ سره و فایل وینو او دا اوس کمپلیټ شو